Assalamu alaikum. Nan mamunga discuss ko the class 9 chapter number 4 MCQs. Now MCQs number 1 के which conventionally anti-clockwise torque is taken as dash. We conventionally munga anti-clockwise torque da सखलू नेगेटिव अखलू का पॉजिटिव अखलू का पैरेलल अखलू का जीरो अखलू ठीक शो मुंगा रा टार्क के डिस्कस करू मुंगा वेलू ची द टार्क मुंग सरा दो सेंस यो क्लॉकवाइज यो एंटी क्लॉकवाइज नो हाल तमुंग दा खबर करे वा ची कम मुंग सरा एंटी क्लॉकवाइज टार्क थे दबा मुंगा पॉजिटिव अखलू ठीक शो नो एमसीक्यूज नंबर 1 के मुंग सरा टिक ऑप्शन दे बी नंबर हा एमसीक्यूज नंबर 1 बी नंबर ऑप्शन बाकी टिक थे पॉजिटिव ठीक शो हाँ उस राज MCQs number 2 तक a door required a minimum torque of 80 Newton meter in order to open it. विता सरा यो दरवाजा रा او د هغه د کولاولو د پارا minimum torque پکار دی 80 Newton meter صحیح ده. Now what is the minimum distance of the handle from the hinge if the door is to be pulled with a force at the handle not greater than 100 نیوټن صحیح ده وی کچری مونږه په دغه دروازه باندې 100 نیوټن فورس ولګو وی د قبضو نواله تر هندل پورې با مینیمم ډیسټنس دا څومره وی ټیک شو نو دا ورته کوم دی مونږه اوس فایند کوو تاسو ورته لیکئ چې مونږ سره په ام سی کیو نمبر 2 کې سونه ټارک را کړی دی وی ټارک په سونه وی مینیمم ټارک په وی تاسو سره 80 نیوټن میټر صحیح ده او تا ته وی چې په دغه دروازه باندې کزه فورس ولګوم 100 نیوټن نویتا سره با مومنٹ آرم سونوي مطلب د هندل نوالا تر قبضو پورې به ټوټل ډیسټنس دا سونوي نو ګوره موږ ته پته ده ټارک فارموله چې ټارک موږ سره برابر دی ټارک از ایکوال ټو اف کراس ډي صحیح ده او کچری موږ داسې لیکو چې اف ډي ساين تیټا صحیح ده کنه نو چونکه مونږه فورس پس لګاو مونږه مومنٹ آرم ته فورس بالکل پرپینډیکولر لګاو صحیح ده کنه په دروازه باندې د دروازې چې کوم مومنٹ آرم دی دا مومنٹ آرم شنو مومنٹ آرم ته بالکل پرپینډیکولر فورس لګاو مطلب د فورس او د مومنٹ آرم په منځ کې انګل 90 ده هم ته پته چې 90 د څه برابر دی هغه د 1 برابر دی دا سره صرف راشي څه شي اف ډي براشي صحیح ده نو اوس معلومه څه شي ډي معلومه اف په دې غاړه سو کوم ډیوایډ وکم نو ټارک ډیوایډډ بای اف از ایکوال ټو ډي راغو دا چې ساين دا ساين 90 دلته څنګه راغو دا ولې ختم شو 1 برابر ولې دی دا خبره ټولې ما په ټار کې کړی تاسو الته کته شي صحیح ده به ان شاء الله تاسو دا مسله نه وي دا اصل کې ما میکسیمم ټارک کیس واغشتو صحیح ده اوس ګوره کدل ته ټارک پټ کوم دلته ز فورس پټ کوم نو ټارک مون سره دی 80 نیوټن میټر او مون سره چې کوم فورس دی هغه سره دی 100 نیوټن صحیح ده نو ګوره نیوټن خو به نیوټن سره کټ شي 0 به 0 سره کټ شي او چې 8 ز په 10 باندې ډیوایډ کوم دلته به سره ډیو لګي صحیح ده 8 is per 10 باندې ډیوایډ کوم دینه به ما سره شي 0.8 is equal to d صحیح ده کنه مطلب تاسو سره به مومنٹ ام سو نه وی 0.8 او دا تاسو سره اپشن डी دی ښا په ام سی کیوز کې تاسو سره سلورم نمبر اپشن دی डी نمبر نو تاسو به डी نمبر اپشن دا ټیک کړئ صحیح ده اوس راځو ام سی کیوز نمبر 3 دا we two children are balanced on opposite side of a seesaw if one child lean inward towards the pivot point her side will dash صحیح ده تاسو ډایګرام جوړوم تاسو ته وی چې MCQs نمبر 3 وکه فار ایگزامپل ما سره یو سیسا را صحیح ده دا سیسا شو باندې شانت شو صحیح ده او دا د پایوټ پوینټ شو سنټر پوینټ شو دلته کې یو ماشوم ناشته او دلته کې بل ماشوم ناشته وکه چې دا یو ماشوم تاسو سره سو شي دی لین انورډ ټورډ د پایوټ د دې طرف ته نږدې شي نو د دې سایډ سره وسه چل کیږي نو اپشن ورکړي چې دې سایډ برایز کیږي मतलब اوچتیږي با دیم نمبر اپشن کې وای چې فایل کیږي با دریم نمبر کې وای چې insufficient data او دریم نمبر کې وای چې neither rise neither fall صحیح ده نو تاسو سره چې کوم دی ګوره کچری دی پایوټ طرف ته نږدې شي کنه مطلب دا چې د مومنٹ آرم څه شو د فکس پوینټ نه هغه ډیسټنس د کم شو چې مومنٹ آرم کم شول ته ټار کم پیدا کیږي دی به بره کیږي بره به زی رایس کیږي با او دی به سکیږي لاندې برازي نو تاسو سره با په 3 نمبر کې کچری دا یو ماشوم د پایوټ طرف ته نږدې شو نو تاسو سره ودی سکیږي رایس کیږي به خاصه کیږي رایس کیږي به د سایډ به هغه بره کیږي نو دی کې اپشن A ټیک دی ښا اپشن A ها MCQs نمبر 4 کې دا خبره کوي a body in equilibrium must not be dash وی کچری یو باډي په equilibrium کې کنه نو دی په دې کې نیوي صحیح ده کنه at rest وی پر rest کې بنوي نو خبره صحیح ده که غلطه ورته اوس مونږ وایو صحیح ده بیا دیم نمبر وی چې مووینګ مطلب یو باډي په equilibrium کې وی نو دی په مووینګ کې نیوي
بیا دریم نمبر چې دی به روټیټینګ نه کوي، څلورم نمبر و چې دی به اکسلریټینګ نه وي. ښه نو یاد ساتئ موږ د ټایپس اف ایکولیبریم کې ویلو، موږ ویلو چې کله یو باډي په ریسټ کې وي نو عموما دغه موږ سره سټیټیک ایکولیبریم شو، صحیح. دغه رنګ په موشن کې نو ډاینامیک ایکولیبریم شو، دغه رنګ روټیټینګ کوي یونیفارم سپیډ سره دی سکی هغه تاویږي نو موږ سره روټیشنل ډاینامیک ایکولیبریم، صحیح ده. دا ټول خبرې موږ کړې وي، خو مطلب دا چې یو باډي په ایکولیبریم کې نو دی به اکسلریټینګ نه وي، دی به اکسلریشن مطلب د ویلاسټي کې به چینج نه راځي، ټیک شو کنه. چې کله د په ویلاسټي کې چینج راځي بیا خو ایکولیبریم نشو، صحیح ده. مطلب دا شو چې کله یو باډي په ایکولیبریم کې نو دی به په اکسلریټینګ کې نه وي، ښه صحیح ده کنه. نو تاسو به 4 نمبر ام سی کیوز کیو لیکئ، 4 نمبر ام سی کیوز کې به تاسو لیکئ کوم یو آپشن ټیک دی، آپشن ډی، ښه اکسلریټینګ. ها راځو MCQs نمبر 5 ته وایي چې the torque in uniformly rotating fan have blade of 0.5 meter is dash. وتا سره که یو فین دی او هغه یونیفارملی روټیټ کیږي، مطلب د هغه روټیشنل موشن کې خو یونیفارملی نه تیزیږي روکیږي نه. نو وتا سره یو فین دی چې هغه یونیفارملی روټیشنل موشن کوي او د هغه چې کومې پرې دی پرې دا چې کوم بلیډ ورته موږ وایو دا بلیډ چې کوم لینث هغه 0.5 میټر دی. نو وتا دا وایا چې په دې کې بس څونه ټارک هغه پیدا کیږي. نو ګوره MCQs نمبر 5 مونږ ته ویلي چې تاسو سره مومنت ارم سونه دی، ډي مونږ سره دی سونه دی 0.5 میټر، صحیح ده کنه. خو ګوره کته ګورې تا ته په دې کوېسچن کې یو خبره کړې چې دا فین یونیفارملی روټیټینګ موشن کوي او چې کله یو باډي یونیفارملی روټیټینګ موشن کوي نو ته مونږ روټیشنل ډاینامیک ایکولیبریم وایو. او ایکولیبریم ډیفینیشن مونږ داسې کړو چې کله په یو باډي باندې نت فورس 0 وي، مطلب په یو باډي باندې ډیر فورسونه اډ کوي او ډیر ټارکونه په اډ کوي، دا غي باوجود هغه باډي په موشن کې څه چینج نه راځي. مطلب په یو باډي چې کله نت فورس 0 وي، ور موږ دوه کنډیشن د ایکولیبریم لپاره ویلو چې کله په یو باډي باندې نت فورس 0 وي او نت ټارک 0 وي، دغه باډي په ایکولیبریم کې. نو مطلب دا چې تاسو سره دا پکې یونیفارملی روټیټینګ موشن کوي، نو دې مطلب دا شو چې په دې باډي باندې نت فورس دا څه شی دی 0 دی. نو چې نت فورس به 0 دی نو په دې دوه کې اوس په دې پکې کې بتا سره په دې ټارک سونه وي، صحیح ده کنه. نو ټارک از ایکوال ټو اف او ډي. نو ګوره اف موږ سره سونه دی 0 دی او منټیپلای ډي سونه دی 0.5 میټر دی. نو کته دوه منټیپلای کړي نو د دې مطلب چې ټارک دا سره راغو 0 نیوټن میټر، صحیح ده کنه. نو تاسو په دې کې آپشن ټیک کړئ، آپشن ډي. ها اوس راځو MCQs نمبر 6 ته. MCQs نمبر 6 کې دا خبره کوي a force of 100 Newton is applied perpendicular at 0.5 meter to turn nut of wheel of a bus. The torque acting on nut is dash. وکړه چې موږ 100 نیوټن فورس اپلای کو مومنت ارم چې کوم دی هغه تاسو سره وی 0.5 میټر، مطلب ته چې کوم دی د یو بس نٹ هغه تاول غواړي نو تاسو کې تب یو رینج راوالي، نو دغه رینج مومنت ارم چې کوم دی 0.5 میټر دی، صحیح دی. نو کدا رینج باندې موږ 100 نیوټن فورس لګو نو دغه نٹ کې بسونه ټارک پیدا کیږي، صحیح ده کنه. ځکه چې موږ د گاډي د بس چې کوم ټایر دی دغه نٹ تاول غواړو، صحیح ده. نو MCQs نمبر 6 صحیح ده. نو ګوره تا ته وایي چې فورس څونه دی، فورس موږ سره دی 100 نیوټن، صحیح ده کنه. او تا ته وایي چې مومنت ارم څونه دی، مطلب ډي موږ سره دی 0.5 میټر. نو ویته دا معلوم کا چې ټارک بسونه پیدا کیږي په دې نٹ کې، صحیح. چې کوم دا بس د ټایر نٹ چې کوم دا موږ تاول غواړو نو ویای کې به ټارک سونه پیدا کیږي. نو ګوره د ټارک فارموله څه ده موږ ته پته ده چې ټارک از ایکوال ټو اف ډي، صحیح ده کنه. نو چونکه ما سره فورس هم شته مومنت ارم هم شته او تا ته وایي چې دا دواړه ما دا فورس کوم دی په دې مومنت ارم باندې پرپینډیکولر لګولې دي. نو ما خبر ده پرپینډیکولر مطلب چې تیټا 90 ده نو ساين 90 د 1 برابر دی، نو صرف اف ډي براشي، صحیح ده. نو دا پتا سره چې ټارک از ایکوال ټو فورس موږ سره څونه دی 100 نیوټن دی، صحیح. او منټیپلای تاسو سره ډي څونه راشي، ډي براشي 0.5 میټر، صحیح ده. نو چې کله زه دا ډي سره منټیپلای کوم 100 چې 0.5 سره زه منټیپلای کوم نو دې به ما سره راشي 50 نیوټن، صحیح ده کنه، 50 نیوټن میټر. ګوره که اسانه خبر تاسو څنګه منټیپلای کو نو ګوره دلته دا پوینټ ختم کا 1 براشي، دې مطلب دا شو چې ټارک از ایکوال ټو 100 نیوټن ملټیپلای ګوره پوینټ ختم شو 5 ډیوایډډ بای 10 شو، 0 دې سره ختم شو او 10 5 ز سره غو 50 راغو. نو ټارک بتا سره راشي 50 نیوټن میټر، ټیک شو ډیر سټوډنټس. دا تاسو سره کوم یو آپشن ټیک ته، دا تاسو سره ټیک ته آپشن بی. ښه
راځو MCQs نمبر 7 ته the shortest distance between two coupled forces is dash. ګوره د دوه coupled forces په منځ کې چې کوم distance دی هغه ته موږ څه وایو؟ دا موږ already په couple arm کې ډیسکس کړو چې دا تاسو سره فار ایگزامپل د गाड़ी چې کوم دی سټایرنګ دی، صحیح ده کنه؟ دا سټایرنګ شو. اوس ګوره په دې باندې چې کوم دی یو فورس بره لګي یو په لاندې لګي، دواړه کپل فورسز دي. نو موږ ویلو چې د دې کپل فورسز په منځ کې چې کوم شارټیسټ ډیسټنس دی ته موږ څه وایو؟ کپل آرم ورته وایو، صحیح ده؟ آر نه موږ هغه ډینوټ کړی و. نو تاسو ته وایي چې د دوه کپل فورسز په منځ کې چې کوم ډیسټنس دی هغې ته موږ څه وایو؟ نو کپل آرم ورته وایو. نو تاسو په دې MCQs نمبر 7 کې تاسو به آپشن ټیک کړئ بی نمبر، ښه کپل آرم، صحیح ده؟ MCQ number 8 a girl pushes to open a door perpendicular with a force of 25 Newton at 0.5 meter from the hanger. The torque is dash. یو جینې دا او د چې کوم دی دروازې لسته کې دیکه ور کوي پوش کوي، صحیح ده کنه؟ نو هغه چې کوم دی 25 نیوټن فورس په دروازه باندې لګي، خو په کم ځای باندې دروازې په کم ځای باندې چې د جینې فورس لګي د قبضو نه والا تر دغه پوینټ پورې چې کوم مومنت عام دی هغه مو سره 0.6 میټر دی. نو ته دا وایي چې ټارک په څونه پیدا کیږي په دې کې، صحیح ده؟ MCQ نمبر 8 ور خاص تاسو بل د ډایګرام باندې هم پوهیږئ. MCQs 8 کې وایي چې تاسو سره یو جینې او دا چې کوم دی دا دروازه او دا څه کوي؟ دا پوش کوي. نو دې چې کوم دی په کم پوینټ باندې د جینې فورس لګي دا د فکس ایکسس شو، صحیح ده؟ په کم پوینټ باندې د جینې فورس لګي نو دغه پوینټ نه والا تر در قبضو پورې دا چې کوم ډیسټنس دی دې ته موږ مومنت عام وایو، دا موږ سره دی 0.6 میټر. او په دې پوینټ باندې د جینې فورس نه لګي، دا فورس لګي 25 نیوټن. نو ټارک به څومره وي؟ نو ما خبره دا فورس موږ سره دا دی، مومنت عام دا دی، نو ته ورته لیکي چې ټارک موږ ته پته ده چې اف डी، صحیح ده کنه؟ او بیا مو چې کوم دی ساين 90 دی ځکه چې دوه پرپینډیکولر دي نو هغه د 1 برابر دی، ټیک شو؟ دا میکسیمم ټارک شو. میکسیمم ټارک والا کیس مې واغښتو. تاسو به فورس پټ کړئ 25 نیوټن او ملټیپلای डी چې کوم دی موږ سره دی 0.6 میټر، صحیح ده کنه؟ او چې دوه کله ز ملټیپلای کوم 25 ملټیپلای 0.6 دا چې ز کله ملټیپلای کوم نو دینه به ما سره جواب راشي 15 نیوټن میټر، ټیک شو؟ ډیر سټوډنټس نو تاسو په کیلکولیټر هم کولای شي او کله تاسو همداسې کوي ګوره پوینټ ختم کا پوینټ لاندې به ونه لګي دا به راشي 6 ډیوایډډ بای 10 25 سره 6 ملټیپلای کو په 10 ډیوایډ کا تاسو سره وته څه جواب راشي 15 نیوټن میټر جواب به هغه راشي، ټیک شو؟ ها بیا و چې د 9 نمبر MCQs کې وایي چې the angle at which x and y component of force are equal is dash، ټیک شو؟ وی دا سې کوم یو انګل دا چې کله هغه د یو فورس او د ایکس اکسس په منځ کې راشي نو د دې چې کوم کمپوننټس دي دا به تاسو سره سوي دوه برابر به وي، ټیک شو؟ نو ګوره ورته خطا سو په دې خبره باندې اوس لږ پویوم. MCQs نمبر 9 دا ته وایي چې هغه کوم یو انګل دا چې په هغې باندې به تاسو سره د یو فورس هاریزنټل او ورټیکل کمپوننټ هغه برابر وي، ټیک شو؟ نو ګوره دا فار ایگزامپل ما سره چې کوم دی ګوره ایکس اکسس صحیح ده او دا چې کوم دی یو فورس دی، ټیک شو؟ اف اوس دلته تاسو کوم انګل داسې پکار ده چې کله هغه انګل زه واخلم نو تاسو سره به دا ورټیکل کمپوننټ او چې کوم د هاریزنټل کمپوننټ دا دواړه سوي خپلو کې برابر به وي. نو یاد ساته موږ سره چې کوم ساين 45 ګوره موږ د ورټیکل کمپوننټ لپاره ساين اخلو کنه او د هاریزنټل لپاره موږ څه اخلو؟ کاز اخلو. لکه تاسو کته یا چې په ریزولوشن اف فورس کې ما ویلي هم چې موږ سره چې کوم ورټیکل کمپوننټ دی اف واي دا موږ سره برابر دی د اف ساين تھیټا، صحیح ده کنه؟ او موږ سره چې کوم هاریزنټل کمپوننټ دی هغه موږ سره برابر دی اف کاس تھیټا، ټیک شو؟ مطلب کا فورس هر څو نه کنه دوه فورسونه فار ایگزامپل اس مثال 10 نیوټن فورس دی. اوس انګل کچری دلته کې زه فار ایگزامپل 90 ولم نو ساين 90 خو دا 1 برابر دی، کاس 90 د 0 برابر دی. کچری زه انګل 0 ولم نو کاس 0 چې کوم دی د 1 برابر دی، ساين 0 د 0 برابر دی. مطلب دا څه کوم انګل ولم چې تاسو سره ساين او کاس دواړه خپل کې برابر راشي. نو کچری ته انګل 45 ډیګري والے سونه والے थीटा ته واخلي 45 ډیګري، مطلب دا شو چې کچری دا فورس او د ایکس اکسس سره دلته کې انګل 45 ډیګري جوړي نو تاسو سره چې کوم دا ورټیکل کمپوننټ دی او کوم دا هاریزنټل کمپوننټ دی دا به دوه خپل کې برابر وي، ځکه چې موږ سره د ساين 45 او د کاس 45 دوه خپل کې ویلوګانې سری هغه برابر دي، ټیک شو؟ کته ساين 45 په کیلکولیټر وایي او کاس 45 وایي د دوه ویلیو سیم ده، مطلب چې دلته ویلیو دوه سیم راځي
نو کاغذ بیا 10 سره دا منټیپلای کوم او 10 سره دا منټیپلای کوم دا سره به واپس سکیږي ما جواب راځي. لکه اسې مثال در کوم تا سره sin 45 چې کوم مثال کې تور پر تاسو د سانتیا لپاره د دې چې کوم 0.707 تقریبا دغه چې کوم ویلیو راځي. خو اسې مثال در کوم چې تا سره موږ ته چې دوه برابر وي په 45 باندې به د sin او 45 او cos 45 ویلیوګان دوه به برابر وي. چې برابر وي اسې مثال در کوم چې تا سره فار ایگزامپل د دې ویلیو هم 1 راغی او د دې ویلیو هم 1 راغی ځکه تاسو به دوه خپل کې برابر وي 1 نه دي خو کچري اسې مثال زواله نو کدا 1 ز دی فورس سره منټیپلای کوم خو دا فورس راځي که فار ایگزامپل فورس تا سره 10 نیوټن دی سونه دی 10 نیوټن نو که 10 سره زمون منټیپلای کوم 10 ته راغو کدا غواړم چې کوم دی 1 سره 10 منټیپلای کوم نو دی نم 10 جواب راغو. مطلب دا چې کچري د یو فورس او د ایکس اکسس په منځ کې انګل 45 ډیګري راغی نو تاسو سره په دغه دوران کې چې کوم ورټیکل کمپوننت ته دا او هوریزونټل کمپوننت دا دوه خپل کې برابر نه ګوره دوه خپل کې برابر راځي. صحیح ده کنه. خو دلته کې sin 45 او د cos 45 ویلیو ګوره 1 نه ده. صحیح ده کنه 0.707 something دغه رنګ ویلیو ده. صحیح ده. خو کچریتا sin 45 یا cos 45 وای دوه ویلیو یو رنګ راځي 0.707 ټیک شو. نو دیو جن موږ وایو کچریتا سره انګل 45 ډیګري راغی نو ورټیکل کمپوننت او هوریزونټل کمپوننت دوه بخپلو کې برابر وي. ټیک شو. نو دې کې بتا سو ټیک کې آپشن سی ښه. Last number MCQs 10 number we center of mass is different from center of gravity when we have non-uniform dash. We ta sara center of mass or center of gravity da badwana different point to razi shikala mung sara non-uniform sivi. Number 1 shape of object, mass of object, gravitational force, none of these. نو که تاسو ته یاد شي په سنټر اف ماس او په سنټر اف ګریویټي کې تاسو ته ما خبره کړې وه چې کچري تاسو سره ګریویټیشنل فورس نان یونیفارم نو بیا به تاسو سره د یو باډي سنټر اف ماس او سنټر اف ګریویټي دواړه به ډیفرنٹ پوینټونه راځي. په خبره باندې پوه شئ. نو تاسو به ورته ولیکئ چې 10 نمبر کې چې کچري موږ سره ګریویټیشنل فورس دا موږ سره سوي نان یونیفارم وي نو موږ سره به په دې دوران کې سنټر اف ماس او سنټر اف ګریویټي دا دواړه different پوینټونه وي. په خبره باندې پوه شئ. نو دا موږ سره د آپشن سی ښه ګریویټیشنل فورس. آپشن سی ګریویټیشنل فورس مطلب دا کوېسچن کې وي چې نان یونیفارم به څه وي نو ګریویټیشنل فورس چې کله نان یونیفارم وي نو سنټر اف ماس او سنټر اف ګریویټي دا دواړه ډیفرنٹ پوینټونه وي. ټیک شو ډیر سټوډنټس. نو دا و د چپټر نمبر 4 MCQs. ان شاء الله نیکسٹ لیکچر کې موږ کنسپچوال کوېسچن ډسکس کوو. نو دا ځان ډیر خیال ساتئ. الله حافظ.